السلام علیکم سنگے ملگرو خی ملگرو زیم شہزاد او تاسو ګوري شہزاد ٹریول ویلاگ ان گیمنگ شو مونږ په اسلام آباد کې یو او نن به تاسو ته په اسلام آباد کې یو پارک خیو چې نوم یې دی جنا پارک. نو په جنا پارک کې چې کومې جولی دي او کم انٹرٹینمنٹ کیږي هلته کې نو آب مونږ تاسو سره شیر کوو. تاسو چرته ځئ ما مونږ سره اوسئ شہزاد ٹریول ویلاگ اینڈ گیمنگ شو. ملګرو مونږ جنا پارک ته ورسېدو. دا جنا پارک کې 3D سینټر دی کوم کې چې 3D گیمونه کیږي. نو دا تاسو ته زه لږ جوخ نه دسې خیمه. دا 3D سینټر دی کوم کې چې 3D گیمونه کیږي او د دې 300 روپے ټیکټ دی. دلته کې چې دا څومره پرندې دي مرغې دي دا شنو چې دي ته به ایس دانه مانه نه اچوئ. کوم چې ځناور دي دي کې لکه چړیا ګرم دی ورکوټې شانتي تاسو دا هر څه خیمه دا طوطیان وګورئ پکې. او ملګرو زه تاسو ته دا خبره یو ځل بیا کوم چې دي ته به تاسو ایس قسم څه دانه یا څه شیزونه نه اچوئ ځکه چې انتظامیه چې ده که نه هغه د دې دي په خوراکونو باندې ډېر ښه پوهیږي. نو تاسو بس خپل انټرټینمنټ خالي کوئ او د دې نه خوند مزې لئ. نو دې کې مختلف قسم مرغې دي تاسو دا کتلی شئ خو دې ته به تاسو ایس قسمه دانه نه اچوئ. بیا ته یو ځل ویلي ملګرو دا تاسو کتلی شئ دا تاسو ته زه لږ جوخ نه زوم کوم. نو دی پار دا ډېر ښایسته پارک دی ملګرو. ملګرو دی پارک کې چې دی که نه بوت بنګلم ده او ډېر جولی دي پکې. هر قسمه خوراک پکې تاسو ته ملاوېدی شي. د ناستې ځای پکې تاسو ته ملاوېدی شي. ډېر ښایسته بوټي دي پکې ونې دي پکې د ناستې دپاره او د خوراک سکاک دپاره پکې هر قسم شیز اویلیبل دی. لکه تاسو ته هر یو شیز چې دی که نه نو هغه ملاوېدی شي. که تاسو ځان سره کور نه سر وړیم نه نو ایس خبره نه ده تاسو ته دلته کې یو به د مرغې پی نه میلاویږي باقي هر څه تاسو ته میلاویدی شي. دلته کې ډېر ښایسته پارک دی فیملی پارک دی. ځان سره فیملی راوستی شي تاسو او چې خاص کر داسې موسم کې راشي چې وریځ وي نو نور به هم دې ته به تاسو به لکه نور هم ډېر په شوق باندې دا وګورئ که نه. نور خو پکې د سایې دپاره ډېر ځایونه دي تاسو پکې ناستې شئ. سایهدار ځایونه پکې د ناستې دپاره پکې بهترین ځایونه دي پکې. تاسو ته زه خیمه ده د ناستې ځایونه هم درته پکې خیمه مخکې ځو تاسو دا کتلی شئ. دا پکې تاوسان دي لکه ورکوټې چړیاګرې پکې جوړ کړی دی د ماشومانو انټرټینمنټ دپاره چې خوند نو مزې ته خلک والي. نو اسلام آباد کې یو بهترین پارک دی دا جنا پارک نوم دی. ډېر مزیدار پارک دی. هر قسمه انټرټینمنټ پکې کیږي. تاسو که 3D گیمونه ګورئ بوت بنگلا ورته ویلی شي هغه پکې کتلی شئ. مرغې تاوسان مختلف شیزونه پکې دي. نو ځانی خود خو زما ډېر زیات خوښ شو دا پارک. او ملګرو تاسو مراشي وګورئ جنا پارک چې کوم خلک ورته نږدې یا خو دې خامخا وګوري او چې کوم لري او وایي سره ټیم وي. نو که اسلام آباد ته تاسو لاړئ او جنا پارک هم نه لیدلی نو بیا تاسو سم نه لیدلی. ډېر مزیدار پارک دی خوند او مزې ته والی تاسو دا کتلی شئ. ډېر غټ پارک دی ملګرو. او تاسو ته دا زه دا خیمه دا پکې ابوت بنگلا ده تاسو ته چې کومه خبره معقوله ده. دیم 300 روپے ټیکټ دی او دې کې جولی هم شته دی. مختلف جولی دي پکې پښتو کې چې ورته ټالونه وایي د ماشومانو دپاره چې دی هغه ټالونه هم پکې شته دی. هغه ټالونه هم زه ځمه دا تاسو ته زه پیله ده وخیمه
نو خسته پارک کی جوړ کړی دی او ډیر خرچه پښوی دا خود خرچینم علاوه چې دی کنه نو پارک ډیر زیات خسته دی نو که تاسو چا سره هم ټیمو نو جنا پارک ته خامخا راشي دا پکې هغه ټالونه دي کبھی اردو کی چورته جولی وی او دا تاسو کتے شي ډیر غټ پارک ته نو خوندو مزې تی والی ملګرو او دا تاسو ته دا بیک سیډ خیمه ډیر غټ پارک ته تاسو پکې چې هیل کډمی ورزش هم کولای شي منډم پکې والی شي دا تاسو ته دا طرف هم خیمه دا تاسو ګورئ نو ملګرو بس ما تاسو لپاره دومره ویډیو کا چې ویډیو دیږي به دومره سو ګوري نه نو کدا ویلاګم خوښ شي وي نو لایک کوي شیر کوي او دا ګنټیم وسرو.